این بود چند خبر ورزشی از مجموعه خبری آینده سازان. تا برنامه آینده خداحافظ و نگهدارتان. بینندگان عزیز، این بود اخبار. از توجه و همراهیتان سپاسگزارم و حال با تقدیم چند تصویر جالب برنامه خبری را با پایان میبریم. خدا نگهدار. د واکمن خدای په نامه او د سلام په وړاندې کولو سره پام وکړئ د راتلونکي جوړونکي خبرې څانګې ته. لومړی د څو مهمو خبرونو لنډیز. د الفتح په لیسه کې د کیږدیو ټولول، د رنګه اوبو د خرڅولو څخه، د ښاریانو نیوکې او د غزنی ولایت د غوره لوبغاړې پیژندل. د همدې خبرې څانګې په لړ کې د کورني او بهرنیو خبرونو تر څنګ سپورتی خبرونه هم تاسو ته وړاندې کیږي. خو لومړی بشپړ خبرونه. د الفتح د لیسې چارواکو د لومړي ځل لپاره په خپل ښوونځي کې کیږدیو ټولې کړې. بشپړ حال په ریپورټ کې. کوچنیان او تنکي ځوانان د راتلونکي جوړونکي دي. دوی د زده کړې ښه چاپیریال او آرامه فضا ته اړتیا لري. د الفتح لیسه د هغو ښوونځیو څخه شمېرل کیږي چې د لومړي ځل لپاره د خپل ښوونځي دننه کې د خیمو په ټولولو پیل وکړ. اوس ډېر خوشحال یاست. په خوا په خیمو کې ولو مشکلات هم درلودو او اوس په صنفو کې ډېر خوشحاله یاست او موږ په ښه حساب باندې صنف کې درسونه ویلی شو. د دغې لیسې مرستیالې په دې هکله په خپل پیام کې په ټولو ښوونځیو غږ وکړ، داسې یې وویل. د دې لپاره موږ خیمې د وزیر صاحب دخوا موږ ته هدایت ورکړ شو چې خیمې د مکتب څخه راټولې شي او مدیریت صاحب هم موږ ته هدایت ورکړ چې د خیمې د مکتب څخه راټولې شي. تقریبا موږ 14 خیمې په خپل مکتب کې درلودلې او زیاتره ډېر شاګردان په خیمو کې په یو خیمه کې 2 صنفه تدریس کوو او موږ په ظرف د یو ورځ کې خپلې 14 خیمې ټولې کړلې او په درې ټایمو کې شاګردانو منظم په صنفونو کې آماده کړل د درس لپاره. زموږ پیان نور مکتبو ته هم دا دی که چېرته یعنی شرایط ورته مساعدي او صنفونه یې ډېری مشکلات ونه لري، باید خیمې په زر سره له منځه یعنی راټولې کړي، ځکه چې شاګرد په خیمه کې درس نشي لوستلی او مشکل هم ډېر دی. آب هوا هم ډېره ګرمه ده، ګرمي ډېره زیاته ده، نشي لوستلی. هر چې استاد کوشش وکړي مګم درس لوستلی نشي شاګرد. مشکل په خیمو کې ډېر زیات دی. د هوا په تودېدو سره د رنګه اوبو د خرڅلاو څخه د ښار په بېلابېلو برخو کې خبر رسېدلی. دا په داسې حال کې ده چې یو شمېر ښاریان دغه اوبو غیر صحي بولي. همدا اوس د کڼو په ښوونیز مرکز کې یو ډېر شمېر معلول ماشومان په زده کړو بوخت دي. نور حال زما د همکار په ریپورټ کې. د کڼو انجمن یو له هغو روزنیزو مرکزونو څخه دی چې یو زیات شمېر معیوب کوچنیان او تنکي ځوانان هلته په زده کړه بوخت دي. همدارنګه هغوی د زده کړې تر څنګ په بېلابېلو برخو لکه نقاشۍ، سپورت او د ګنډلو په برخه کې فعالیت لري. په دې انجمن کې تقریبا 325 شاګردان دي چې شهید علاقه کې موقعیت لري او شاګردان چې دي په هنري، حرفي او دغه بخشونه کې فعالیت لري
او تقریبا کودکستان لري او بل اول سیم نه سلورم پنځم سیم پورې سیمفونه لري هغه شاګردان چې مثلا وړي کنه مثلا سنه کمی نو هغه راځي کودکستان کې اول دی ته اشاره خي او هغه شاګردان چې مثلا سنه کې مثلا دولس کلان دیارلس کلان وي لیغتي نو هغه بیا راځي دلته درس وایي ځکه چې هغه څه نه څه پوهېږي او هغه چې وړی هغه هېڅ اشاره هم نه پوهېږي هېڅ باندې نه پوهېږي څه شی وکړي څه شی ونه کړي. د کڼو زده کوونکو تر څنګ هغه کوچنیان چې دماغي ستونزې لري هم په دغه مرکز کې په زده کړه بوخت دي. د دوی یو استاد په دې هکله وایي. دغه ټولګی د ذهني کمزوري ټولګی ده چې څوارلس زده کوونکي پکې لوست وایي. یو تعداد یې کاڼه او یو تعداد یې ګونګان دی. مونږ هغوی ته لوست ورکوو، هغوی ټول کم عقل دی. څرنګه چې نور کوچنیانو ته په ښوونځي لوست ورکول کېږي مونږ هم دوی ته لوست ورکوو. دا چې دغه مرکز په کوم کال کې منځته راغلی د دې مرکز مسؤول عبدالغفار محمد داسې وویل. د اشاري ژبه په هیواد کې نوې ده. مخکې موږ افغاني اشاري ژبه نه درلوده. په 1999 کال کې د اشاري ژبې کمیسیون له ټولو دفاترو نه په ګډه جوړ شو چې په دې برخه کې کار کاوه او ملي کمیسیون پکې ګډون درلود. د اشاري ژبې کتاب 2000 لغات او افغاني اشاري لري. اوس په نوي کتاب کار کوو چې له 2000 لغاتو څخه جوړ شوی ده. د ښوونې او روزنې اصلي هدف د ستونزو حل دی چې په دې برخه کې مجموعاً 4000 لغات کیږي. هیله لرو چې په راتلونکي نږدې کې په دې وتوانېږو چې 2000 نوي لغات په شاوخوا کې جوړ کړو. بهرنۍ خبر تر لږ ځنډ وروسته موږ سره اوسئ. بیا هم ښه راغلاست. د یو ډول ناروغي څخه چې په کبانو او بحري خوړو کې لیدل شوی خبر رسېدلی. بلخوا د سګوتشوا ناروغي چې له ماهیانو او بحري غذاو څخه پیدا کیږي. دا ناروغي زیاتره په ګروپر او بارکیو ماهیانو نه چې د دوی په وجود کې یو ډول زهري مواد پیدا کیږي منځ ته راځي. که چیرې انسان دا ماهیان وخوري نو مسمومیږي. کله چې څوک په دې ناروغۍ اخته شي نو استفراغ کوي، پښې سستي سستي کیږي، ځانې کرخت کیږي او د درد احساس کوي چې حتی ځینې وخت د خبرو کولو توان هم نه لري. په فلیپین کې یو روغتیایي مرکز اوس په دې هکله پلټنې پیل کړي ترڅو په دې وتوانېږي چې له ماهیانو څخه زهري مواد لرې کړي ترڅو انسان په دې مسموم نه شي. دا ناروغي چې په آسیا، اروپا او امریکا کې لیدل کیږي دومره خطرناکه ناروغي نه ده او د معمولي درملو په واسطه علاج او تداوي کیږي. اوس د هانګ کانګ په رستورانتونو کې د قیمتي ماهیانو چې یو کیلوګرام یې سل امریکایي ډالر خرڅېږي او دا ماهیان له جنوبي پسیفیک څخه راوړل کیږي ځکه چې په دې ماهیانو کې زهري مواد نشته او انسانان کولی شي چې په ډېر راحتۍ سره د دې ماهیانو څخه استفاده وکړي. او اوس هم سپورتي خبرونه چې زما همکار استوری شهزاد وړاندې کوي. د لوی او بخښونکي خدای تعالی په نامه درنو لیدونکو سلام. د راتلونکي جوړونکو د خبرې څانګې څخه پام کړئ چې ورزشي خبرونو ته. د آشیانې د تنکي ځوانانو سیالۍ پای ته ورسېدې. نور هر زما د همکار پر پورت کې واورئ. په دې ورځنۍ سیالیو کې د ماشومانو پیژندلو سره ماشومانو تر نامه لاندې د آشیانې لخوا پلارا چول شوي وو. په دې سیالیو کې د آشیانې له دریو څخه ډیرو کلبونو ګډون درلودل. د دې سیالیو مخه د هیواد د لوبغاړو د استعدادونو وده ورکول دي. د غزنی ولایت د کراتی غوړه لوبغاړي پټکل شول. بیا هم نور هلزمه د همکار پر پورت کې وړاندې کیږي. په دې لوبو کې له څلوېښتو څخه ډیر د امتیازو په برخه کې او شل تنه نورې او شهاره په برخه کې ګډون درلودل چې د سیالیو په پای کې شپاړس تنه د اشاره په برخه کې او یو تنه د امتیازونو په برخه کې وټکل شوې. او د کابل ښار د انجونو د تکواندو شپږمې لړۍ سیالۍ پای ته ورسېدې. دا سیالۍ د کابل ښار د کلبونو په ګډون پلارا چول شوي وو. داسې